نشتو دعوة كريوا دعوة آخرى ستاد امتحان طولي پرچه مار ٹکی کلی صرف دعوة پر چپا دیدا شاقا بزستا پوینو لکم السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو عزت مند او لیدونکو دی وخت زه په سوات کې مو په سوات کې یو سینما تراغلې ما سوات سینما او په سوات کې دا واحد یو سینما پاتې دا نور سینماګان څنګه چې تاسو پته دا مردان دی او که په خور دی او که نوخار دی او که بنو کوټ دی چې چرته هم سینما دا نو هغه ختم شوی دی خو پښتو فلم چې دی نو تر سهاده پورې په لاهور کې سټوډیو غانم آبادی ساتلی دی وسره سو سینما غانم دی نو سوات سینما ته سمخه مخ ته زو دنه سوات سینما ته دی وخت پکې پښتو فلم لګیدل دی تاسو به د سینما مختلف ایسی هم در خیمه او به د سینما کې چې کوم کسان کار کوي هغه سره به خبرې ترې هم کو نو راځي را سره زګر دوام چرته د خنزیر بچیا اے د سوډر زیا رور در تر روحانی تخت تک کو او تا پو مزو چر چو سر دے چر تے سٹوپیڈ ملگر دی وقت ما سر یو ملگر ولار دے دین پختنا کوم چی دی نام سدا د سواس سینما پ گیٹ باندې ولار دے رور جانا سلامونا نوم دس دے السلام علیکم لما فیاض الحق یوز پی خبر د سواس سینما مون ټیکنی ولی دا او کسان مسان دل تب فلم کتو والا دون نشتا خلک سواس سینما تاسو په ټیکه نیولی دا ټیکم نیولی دا نو څه پوزیشن دی پوزیشن ډیر خراب دی څوک راځي کوم فلم پکې لګیدلې پښتو اردو خاندانی ګندګیر پښتو ها دا خاندانی ګندګیر دا نوم د فلم د خدي ا بس خنوم دې کړه عوام سره جوړي ها فیاض خان نو اجازه ته مونږ دنه د لګزو بالکل جی سینما سیل کو پدی کتو کو باندې صحیح جو ډیر مننه جی ښه ډیر مننه ته توس په جبه خبره کا سمندرا پښتانه دشمن خبرې ته غوږ نه دی ته مطلب خبره کا جی دی وخت ما سره چې کوم ملګری ولاړ دی برکت بدر چې سواد سینما کې دا بوډونه چې تاسو ګوري د دې جوړې یو دی لیکي برکت بدر سی به لیک پوره تعارف پلو کوي السلام علیکم جی زو ال پاکستان بدر میں فیڈریشن نائب صدر برکت بدر یما او بس او سبتا سوګه مخه په خو نو پلمون لري خو ولی چې هغه بخلکو د خپل کور ولا سره کتل اوس چې دین اوس فلمونه نه دي کہانیاں نه نشته او لکه مطلب دا چې لکه په یو هفته کې فلم جوړ شو بس ولې کې ختم تاسو په دې سینما کې کار کوئ او ما په دې سینما کې کار کوم خو اوس نه کوم جیو سما لک بس کړی دي او ځکه چې اوس نن سبا ټول فلکس ته د لاس ولې کله ختم شي ځان دین لکه په دې وجه ما لکه بس د دې سینما هیڅ تاریخ ترته معلوم دي نو تاریخ خو راته جی نه دی یاد خو ما په خیال چې د دې تقریبا 50-45 سال به کیږي او د سینما مالکان د دې سینما مالکان چې دی نو جی اکرام خان دی اکرام خان سواد سره تعلق لري او د سواد سره تعلق ساتي جی دلته رشا کټه وته وي الته کور دی سواد کې شکل د الګ ول راغلی واغه وخت کې دلته سپوزیشن جو پاغه کو زما په خیال چې دې سي بند وا بند وا ځکه چې حالات خراب وو سوک په سینما ته نه راتلل اوس تاسو سګنې چې په سینماګانې خو ارده کې ورانېږي ړنګېږي دا سینما به پاتې شي که ختمه به شي یاره زه یم کنه چې انشاءالله تعالی دا د لوی اختر دا فلم سو یم کو چلیږي او زما په خیال چې زه چې ځکه چې نه راځي شو ځکه دوه درې کسان نه سي او دغه د اختر درې شوګانې ولېږي درې ورځې ام میلمانې او نو اوس پاګې باندې لکه دغه دوه درې ورځې لاندې دوه درې کاروبار خو نه دی بالکل چې کاروبار لکه اختر لا پاتې شوی دی بس او په اختر کې درې ورځې یا څلور ورځې بس فلم ځي نور بیا دونه خاص نه ډیره مننه برکت صاحب خدا مو سره شاین تاسو فلمی نوم دی او که خپل نوم مو دی دا څنګه زما ذاتی نوم هم دی جی زمون ذاتی نوم هم دا دی کنه ها ذاتی نوم هم دا دی مو سره شاین پشپا او پورس کې پورا سلیج ګنټي او په دې سلیج شو ګنټو کې ته ماته یو ګنټه مې आवाज نشي راکولې چې په خپل کې مینه محبت خبر ته دا فلم نوم دی چې ته صرف زما یې نو دا رانتیا خبره دا موجود وخت کې چې کوم فلمونه جوړیږي او دا غي چې دا کوم نمونه اخوده شي څنګه چې دا یو ملګری وي چې سینما ته خلک ناراضي یو خو د کې شک نشته چې فلم انډستری د زوال سره مخ ته او دا غي بنیادی وجه چې دا نو اکثر خلک وایي چې انټرنیټ ته او موبایل ته خدای انټرنیټ یا موبایل دا په نورو هیوادونو کې هم شته زمونږه سینما والی اغیزمنه کولی متاثره کا بنیادی وجه دا
چې دلته معیار راغورځېدلی دی، هم د کیسې، هم د نغمو، د سندرو او هم د اداکارۍ. اوس په دې کې زموږ څه غلطي ده؟ او کم بچی چې د اسلام د طریقې نه بغیر پیدا شي نو پلار یې هم دقسې شرمېږي. څنګه چل دی فلم له راغلی که څنګه؟ نو خیر چې را ننوتو، دا فوټبال خو به وګورو. چېرته فلم د سلیما کې کتلی دی؟ پخوا به مې کتو، اوس نه ګورم. کوم فلم دې کتلی دی؟ ما خو به اردو کتو که نه. پښتو دې نه دي کتلي؟ پښتو مې هغه نه دي کتلي. ما به دربار فلم، باغي فلم، د انډیا زندگی طوفان، دا به مې کتل. پښتو دې یو فلم نه دی کتلی؟ نه کتلی مې دی، سره بدر منیر به مې کته، خو د نور مې نه دي کتلي. نن دې سینما ته رالی، څه ماسو سې سینما شته خو خلک پکې نشته، فلم پکې لګېدلی دی، خلک نه راځي. نو بس خبره دا ده چې لکه خلک ده ماړه شو که څه چلو شو، ځکه نه راځي که نه. ستاسو کار څنګه روان دی؟ زمونږ کار خو هغه خو مونږ اوس د عمر په لحاظ زاړه یو، اورې؟ او چې ځوانانو د خوړو او دا ده چې هغه زمونږ چې کوم اورېدلو اورېدو والو هغه نشته، او بس نوې دنیا ده او نوې مخلوق دی. نو څنګه چې ستا اورېدو والا ختم شو، دغه شان د فلمونو کتو والا هم ختم شو. مونږ هم فلمونه کتل او د شل پنځه ویشت کاله کې مونږ چې ته فلم نه دی کتلی. فلمونه د اردو ښه فلمونه وو، نه د پښتو هم ښه فلمونه، یوازې د اردو نه، د بدر منیر ښه فلمونه، بیدار بخ د دې ښه فلمونه داسې. او اوس خو والله بس خلک لګیا وي یار، خوند نه کوي. نو دا ملګرو احمد ګل استاد دی چې په سوات سینما کې ګرځي، او د سوات سینما دا نورې برخې راځي چې تاسو ته وښیم. دا ما خیال دی ګلرۍ ته لار ختلی ده که نه؟ دا ګلرۍ ته لار ختلی ده، داسې لاړ شه نجیبه وګوره، ګلرۍ ته لاړ شه. جی ملګرو، دا سوات سینما ده، په سوات کې یوازنی اکی یو سینما ده چې دې وخت کې آباده ده، خو آبادی هم برای نام ده. او دا راشه، دا جی د سوات سینما ګیلری ده، او دا تاسو ګورئ دا دې ته بالکونی وي غالبا، او دا مشینګری ده، دلته پروجیکټرې لګېدلی دي، پروجیکټر ته هم ورځو. خو بهرحال دغه سینما مې درته خوله چې دا ګیلری ده، دغه د کورسیاور کې دغه لګېدلی دي، د سټیلو د ټیم کورسیاور کې لګېدلی دي. ما خیال دی ټولې به تقریبا وي، به داسې سل شپږ شله کورسۍ به وي. دا وخت دویمې شو، وخت یې خو لا څوک راغلي نه دي سینما ته. راځئ چې تاسو ته لږ د پروجیکټر ننداره در باندې وکړم. والله که په یوه لوبه کې هم رانه خلاص شي، دا مه هېروه چې ما سره ډېر دولت ده. ملګرو اوس تاسو باندې دا غځي سیل کوم، چېرته چې اپریټر لګیا دی او د را روانې شو دپاره چې کم دی، نو په دې پروجیکټرو کې یا ریلونه لګي. راځئ دغه اپریټر سره به هم ملاقات وکړو، او دا د زړې زمانې پروجیکټرې دي، دا به مو وینئ. سوات سینما اپریټر را سره ولاړ دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې؟ تاسو نامه؟ زما نوم رشید دی. رشید؟ رشید دی جی. دلته سوات سینما کې څو نمودینې اپریټری کوې؟ یاره زما پکې اووه اته کاله وشو. ښه، چې زه پکې اپریټری کوم. څه پوزیشن دی د سینما؟ نو د مخکې په نسبت پوزیشن ډېر لاندې راغورځېدلی ده. ښه، ستاسو په خیال څه وجه ده؟ نو د خلکو لکه نن سبا دا موبایل هم راوتی دي، او په موبایل کې هر شی، هر قسمه شی سړي ته میلاویږي. فلم میلاویږي، ډرامه میلاویږي، د دنیا هر ګوټ پکې میلاویږي. نوی نسل چې کوم راغلی دی په موبایل کې مبتلا شوی دی، او کوم زاړه خلک چې وو د فلم د کتو د بلیک اینډ وایټ د زمانې راضي نه سینما ته، هغه کسان نه راضي دي. رشید خان نامه ده. رشید خان، دا پروجیکټر چې لګېدلی دي، لږ دا راته وایي دا پروجیکټر د څو نه زمانې دی؟ یار دا کم سے کم چې سینما جوړه شوې ده، دا پروجیکټر پکې لګېدلی دی. دا سینما به کله جوړه شوې؟ دا سات سال دسی بکیږي، شپېته کاله، پنځه شپېته کاله به کیږي. دا دوه پروجیکټر دي؟ دا دوه پروجیکټر دي جی. ها، دې کې تاسو ریل فټ کوي، یو لګوي، یو ختم شي بیا بل لګوي؟ دا دې حساب جی، په دغه باندې تین چار ولګېدو، په دې ایک دو ولګېد، په دې تین چار لګېدلی. ټیک شو،
د دې ټینګ ایک دو چې ختمیږي نو تین چار نمنګا رډي وته رډي ولاړو ها د سٹارټ کو نو عوامو ته دا پته نه لګي چیر دا پینم چنج شو سی شو دغه شو دا د دې کې خپل سیستم دی جی I was innocent, but now... You're right. We can't beat the time. دا راته وای چې دا مخامخ دغه د ریلونو هغه چې ښکاری کړه دغه ګول دا میگزین دی جی ها د کی سي د کی ریل وی سي په دې کې ریلی ها پاس لګیدای او لاندې چلیږي پاس ته تاوی او لاندې راځي او که تاسو چې تاسو ته شوګو لګونې کوم وکړو خو به کنه ها ډیره مننه بای ها د کی ریل د ګیرل لګیدلای ها دته دا سونه ده ها دا لاندې میگزین ده دینه دی ازي او دینه تاویږي ها دا بیا جی دلته کوته کاربن لګیدلای دا کاربن جی لګیدلای ده دا اخوا شیشه ده ها دی خو ته ټیمن پنک لګیدلای ده دا بیا روشته یو باسي د لنس تر وباسي لن نه پوری ته پرده ولي پرده ولي ها پرده راتو وای منصوریا چې ملنګې چرته ده نن بس دا غنه دا تاسو کوم چې پاغه کې دومره بدماشي ده ها چې زما د وراره گریوان ته لاس واچولو دی یو ریل کې سونا فلم وی سونا دورانیا سونا په دی یو ریل کې شل منټه ریل می په دی یو کرکړی کې په دی یو سپول کې شل منټه می په ساتو می تا وری دو 25 منټ پکې می دا راته وای چې یو فلم سوري لوي یو فلم اکه سپولونه سپولنا وس پولم راځي اتس پولم راځي زیات نه زیات اتو نه سیوان راځي اوس نوري دنیا کې خو سینماګانو کې ډیجیټل سیستم لګیدل دي نو تاسو ولې اوس پر دلته دانه لګیدل نو ډیجیټل سیستم دلته کې هغه کاروبار نشته بزنس نشته سلیما ا ماول هغه نشته کم کوم ماول چې په پنجاب کې دی کنه هغه دلته کې نشته پنجاب کې خلک فلم ګوري پنجاب کې خلک پیملی سره ګوري سم مسله پرابلم نه دلته عام ماحول نشته دی وخت کې کوم فلم لګیدلې دی دی وخت کې وس د خاندانی ګندګی خاندانی ګندګی دی دا خسته نامه نه ده مدني ماحول څه څه دی پکې او جانګیر دی پکې ارباز دی پکې اسب خان دی پکې او دې دغه دی پکې د نور کسان دی دا زور فلم دی کنه دا جی زور فلم دی زور فلم او زور فلم دی او دا سینما مالکان چلی ک پټیکا دا پټیکا دا جی چا غسی دا دا دی بابو ها ابي بابو ابي بابو په خور نه راغلی ډیر مننه شکر شکر وبا سچ زما په ذکر ولاړې ګنې دم کی ور کولو والا او گزار کولو والا ټول زما په کتاب کې واجب القتل دی په دې ریل کې سونا فلم دی دا وسو د لسمنټو دی جی د لسمنټو د لسمنټو اوس کدا ریل اوس لګي بیا سی دا په ټیم باندې کیږي جی ها او دوباره لګي ولو کوټي بریک پکې راځي په ماشين کې بریک راځي ها دا ریلونه تاسو سره دي زړو فلمونو پراته دي کې ختم شوی دي دا ختم شوی دي جی دا واسي چې کا په پال من خو دا چې یو ټیکادار راشي من په دا ماشين وته چیک کوم ها چې بل نه راځي نو غزو ته دا زړه فلمونه چې کوشي د دې دا شکل کې دي هغه ماته د په خبر کې حبيب صاحب ویلی وو ما زړه فلمونه موسکه وي او کباړیان وو چې ما کباړیان پیسې کوي وې د دې نه بنگړي جوړي او د کې څه چاندي مې کس ما ته دي خبر وي استعمالي دي جی نو دا زړه ریلونه ټول ختم دی غزو ختم دي جی ختم دا او دا فلمونه د پروډوسران غټ پروډوسران چې سردار خان لاله شو نیم خان شو دا ابتاب دي دا صابینا سالی بابو دي چې خپل فلمونه ني راغو وس خپل جوړ کینو یا به خرج کړي یا به غرزولي یا به دغه کړي هغه خپل دغه ده صحیح ها ولې چې او بلل شي په مونږه پراته دي ها ها رشید خان ډیر مننه ښه یا غاز ما غسته دي لکه یا غاز زما فخ دي او کم شي چې زما فخ وي هغه زه خرڅو منه هغه زه ځان سره ساتم زه سینما ته دننه حالتا او دی وخت کې د شپږو بجو نشپګو په جوشو چالو کې دن کیدا خو په کې ما خلې ټوټلی درې سلور کسان ناشتي راشه نجيبه دغه لګه دا فلم شروع شو